چې موږ ځان له کور جوړ کو او عام چې کومه لار ده هغه ډېره غټه لار ده، نو د هغې نه سبرخه موږ معمولي عیسه موږ دې کور ته رادننه کړه، هغه لار موږ ونیوه او تلونکو راتلونکو ته پکې څه نقصان نشتی، لار دومره کولاو ده. دا کار صحیح دی او که نه؟ دویم، د بجلۍ غلا کول، کونډه غورځول یا په بلې طریقې سره، دا به جایز یو که نه؟ ځکه چې بعض وی دا روایي چې کله حکومت ستا حق نه درکوي. جواب د دې مسئلې اول په دې ځان پوه که، عامه لار چې ده دا د ټولو حق دی. عامه لار دا ملکیت د ټولو دی، حق دی. په دې باندې اعتدا کول په دې دلیل یا په دې مبرر او عذر سره چې یاره چاته خو ته اسم نقصان نه میلاویږي، لاره ډېره کولاو ده او زموږ کور به لږ پراخه شي، داسې شرعي دلیل خو نه دی. دا نه د الله خبره نه، د الله د پیغمبر خبره ده. او که داسې شي جو هغه خوا کې هغه بل بیا هغه بل بیا هغه پورې هغه بل هر یو به شروع کړي. کومه چې عامه لار ده د مسلمانانو، دا د ټولو مسلمانانو حق دی. په دې کې یو انچ اعتدام نشي کولی، یو انچ کور ځان له غټې ځمکه ځان له واله، او چې څومره الی اله کور ځان له غټوه خو پردی حق به پکې نه وای. او زموږ د دې پښتنو خصوصا پښتانه هم سبحان الله د دوی د دې ځمکو سره ناشنا محبت دی. د یو انچ یو فوټ د پاره پکې مرګونه هم کوي. بس خو لا دومره کچه خبره کوي وي ښځه به پرېږدي خو ځمکه به نه پرېږدي. د دې دپاره دروغ هم وایي، د دروغو ګوایانې پکې هم بعض ورکوي، بعض پکې د دروغو قسمونه خوري، بعض پکې ښځې طلاقوي، زما باندې دې ښځه طلاقوي که دا داسې، او خو ته پته چې دې دروغ وایي، خو صرف دا چې لږ معمولي انچه پوټ دوه دا ځمکه ده ته را واوړي. څوک چې دا پولي مولي وایي را وایي وایي جوړې را جوړې په دې کې د بل په ځمکه رو رو قبضه چې رو رو قبضه چې اخوا اوړي دې خوا را وړي، او دومره کمه کلي خوشحالي چې یعنی زه په یو فایده مند کار کې لګیا یم، ځان ته مې ځمکه زیاته کړه او داسې مې کړه او دغه مې کړه. حدیث کې راځي چې چا یو لیش ځمکه ظلمن واغسته، یو لیش ځمکه ده. قیامت پورز به الله ربالعزت د اوه واڼه ځمکې د غاړې ته ور واچي. حق پردی په ځمکه کې که هغه د حکومت حق دی، که هغه د عامو مسلمانانو حق دی، که هغه د افرادو د اشخاصو حق دی، که ګاونډي دی ملګری دی عام سړی دی، تر ده حق نشي اغستی. او نه د حکومت حق، حکومت حق هم نشي اغستی. یو ځمکه د حکومت ته دا د حکومت ته دې دپاره دا قسمه خبرې کول چې دا خوش به چې د حکومت ته وي زموږ د ټولو ده او داسې ده او دغه ده، نه.